لیکل کېږي په دغه غزل نه چې روغ کتاب لیکل کېږي او پر اندام ځان لزان لباب لیکل کېږي او چې خپل مخته ګورم نو را یاد مصور شي او چې دا به مې ګناه او که ثواب لیکل کېږي مننه جی دا یو نظم دی وی چې سحر شي او ماښام شي دا یو خبره کېږي او پټرول به نن ګرانېږي او پټرول به ارزانېږي سحر شي او ماښام شي دا یو خبره کېږي او پټرول به نن ګرانېږي او پټرول به ارزانېږي نن 2 روپۍ کمیږي نن 2 روپۍ کمیږي نن به 3 روپۍ چوتېږي او پټرول به نن ګرانېږي او پټرول به ارزانېږي چې نوې ورځ راځي نو څه ناسوي تکلیفونه چې ایستي د لوډ شیډینګ په باره کې جلوسونه په چا باندې بې ځایه لګېدلي وي ټکسونه او یو کم سل مسلې دي د چا نور وي څه غمونه نو ولاړ وي تمامي ورځې چوکونو کې لوغړېږي او کاڼه ټول واکداران دي او ډوغوږې نه ګرېږي او پټرول به نن ګرانېږي او پټرول به ارزانېږي چې چاته نظر وکم څه ناڅه غمې په سر دی په چا پسې بیل زیات دی سم روان او تر دی یو ځای کې خلک ډېرو ما وې دلته څه اختر دی چې غوږ کې راته ووي د 200 ټاس مرمر دی چې چاته نظر وکم څه ناڅه غمې په سر دی په چا پسې بیل زیات دی سم روان او تر دی یو ځای کې خلک ډېرو ما وې دلته څه اختر دی چې غوږ کې راته ووي د 200 ټاس مرمر دی نو روان دي MPL او خو هغه نه میلاویږي او نور نه ورکو ووټونه ټول د ځان سره ګورېږي پټرول به نن ګرانېږي او پټرول به ارزانېږي چې کم سړي ته ګورم نو خرابې کاروبار دی هغه که دکاندار دی که بیپار که مزدور کار دی صحیح وي سرې ګرانې شوې خفه خم زمیدار دی چې اپریخې مزدوري د نن د وړو په انتظار دی نو وړه راله وړه نشته قطارونو کې ودرېږي او جګړه پکې جوړه شي سرونه پې ماتېږي پټرول به نن ګرانېږي او پټرول به ارزانېږي عوام هسې کوي احتجاجونه او فریاد او صاحبانو ته لا خپل کړي لوظونه نه دي یاد هغوی خو لیوني دي د کرسۍ اسلام آباد نو یو بل پې مړ نه کو هسې یو بل ته ګواښېږي او عوام څه لیوني دي هسې یو بل ته عوام هسې کوي احتجاجونه او فریاد صاحبانو ته لا خپل کړي لوظونه نه دي یاد د خپلو مسلو نه لا هغوی نه دي آزاد هغوی خو لیوني دي د کرسۍ اسلام آباد یو بل پې مړ نه کو هسې یو بل ته ګواښېږي عوام څه لیوني دي په پاټو باندې ورانېږي پټرول به نن ګرانېږي او پټرول به ارزانېږي دا څه ده خو بس دغه کال نیم بادشاهي ده حیران یم زه دې ته چې دا څنګه اسمبلي ده انسان پکې خرڅېږي سمه دمه منډوي ده د غټو لیډرانو په وړو باندې بولي ده نو میله ده د ګوندلو پکې غوان میخې خرڅېږي او تپوس نشته د مړه بس کاره او کوټه چلیږي پټرول به نن ګرانېږي او پټرول به ارزانېږي خپوخې لګولې په یو بل دغه لیبل دی یو غل وي هغه غل دی هغه غل وایي دا غل دی هر چا د خزانې نه جیب ډک کړي مکمل دی په خپلو کې رضا دي خو عوامو ته ټول چل دی هر چا د خزانې نه جیب ډک کړي مکمل دی او په خپلو کې رضا دي خو عوامو ته ټول چل دی نو انګاره هر لیډر د مداري په شان غږېږي او لږ صبر وکړئ دا دی اوس په مار نولې جنګېږي او پټرول